अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक दफ़ा फिर हम आप लोगों के साहिल जानी विज़र चैनल से गुलशन खान का बहुत ज़बरदस्त तकरीर सामने लाए हैं। आप लोगों को बहुत पसंद आ जाएगा। अगर आप लोगों ने साहिल जानी विज़र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग साहिल जानी विज़र चैनल को सब्सक्राइब करें। दिल्ली जनरल सेक्रेटरी अयूब सुल्तान बंदीवान साहब, दिल्ली ज्वाइंट जनरल सेक्रेटरी जनाब जलील साहब, दिल्ली डिप्टी जनरल सेक्रेटरी जनाब सफी साहब, तहसील प्रेसिडेंट बाड़ा दाऊद शाह फारूक इस्लाम साहब, तहसील प्रेसिडेंट जनाब नासिर जमील साहब तख्ती नसरती, जनाब यूनस साहब, अरशद एडवोकेट वजीर अहमद साहब, सैयद नवाज साहब, अकरमुल्ला, फवाद जफर, अफगान जमशेद, इनामुल्ला, जवाद जफर, रहमानुल्ला, उमर जमशेद, जियाउल्ला, अगिन अलावा सुमरा चेमोदी इलाके दल तदराना मशरून नुस्तदी फरदर फरदन हमजूली दी जुरोन दी टोलो डेरा जो तो शुक्रिया और डेरा मनना कहो मुबारकी कामयाब प्रोग्राम में निकात करा था और नेशनल पार्टी की शमूलियत इख्तियार कर तो से टोलो पमख के डिप्यूटी आई दे हुकूमत कारनामे
تو ستول عمر نذیر ده زد بدریف فکچوال خبری کاو چه آ سیاسی خبری ندی آ حقیقت بنه مبنی خبری دی آ آقا خبری دی چه مشتو ستا یکین ده حالی ارکڑل شای واچه دا دا خبری بو چه دی دا خو بالکل نی چه یو نوا پاکستان بوی یو نوی تبدیلی بوی او دا خلق بوده شودو و گبینو رو پنیرو رو کلم دیش نن زخ پل کوم ندا پشتنا کون ده ده انصافو کی و مو ناچیز مولی اس قسم تا اعتماد نلد خوزتو سی ندا پشتنا کون چه آیا دا انصاف دا چه پا دو ازارا کارا که دی اڑو بره پا ست سو ساڑی ست سو روپے و پاکستان چی جوڑ دا 73 سال که دا اڑو بره ساڑی ست سو روپے تا ورس دا او دے تبدیلے والا ملگری چی روغ لد نو اہو پا دعا کولا که ساڑی 13 سو تا ورس دی کون دے دے پرا دے تبدیلے تا ووٹر کڑاو چی تو سے بو مجھتا پا دعا کولا که 100% نزوتا مہنگائی والے عمران خان خوب دا خبره کوله چې دا مهنگایی چې دو چې کله جوړه شي نو بیا دې مقصد دا شو چې حکمران غل ده زمونږ نه دي عمران خان په خپلې عمران خان وایي چې ملک کې چې تیل ګرون شي ډیزل ګرون شي مهنگایی رو شي بیا تاسې دا وګڼئ چې تاسې عمران خان خپله خولې ته روغله عمران خان غل حکمران غل دیر خبر داسی وی چه آقا ثبوت نلری یو سڑا دا یو سڑا اخلاق کئی نو یو کرپشن داسی وی چه آقا ایویڈنس وی ثبوت لری یو کرپشن داسی وی چه آقا ثبوت نوی خو سرکمسٹانشنل ایویڈنسز دی آقا ثبوت وی یو غریب سڑا دا اور اڑے کے فروٹ خرسے اچھلک درے میں اشتے بعد اپو لوس منے شلو لکو گڑے و تڑی ایک دم درے میں اشتے کے لینڈ گزر کے چھینی یو کروڑ روپے ایک دم دے توپو گاون کے دوا سوا کرنا دم زکا اخلی ثبوت خوئے چاہ سر نوی خدا گڑے ثبوت وی دم زکا ثبوت وی دا لینڈ گزر ثبوت وی چھ دا سا غلط چاہ رہے نگا مثال لندے تو دے ڈبل شادہ ده هول دور کی دیزوی تو سی تبی پی دس اولو پای نوٹ رو آیا ستو چیزا دی غریب سڑی دی سپایی و دی اول دور زوان نر چی پلوس پوری لاس لکا روپای گڑے اما دی حوال دور زوی وطر علا چی پی دس اولو روپای بی پجیب کی او چاینا موبایل بوائن سر نر تو سی نظر پشتانا کاؤ چی دوی ثبوت ضرورت شتا چی دا غال داو کنا ایتا گڑای اولی ای چی رزا چی چاک نوست کیا دا غال دا ایتا وی گو چی پکومہ کی دا نوستا وی گو نوری و ای چی دا موکے چی پرنٹیر کے سرا نوستا دا غال دا ڈاکو دا دیتا دی سبتو دا ضرورت نشتا دا دا خبر ازا دی حکومت خبر اکو مو خبر دی حکومت کو ہے نن چینی دی 60 روپے نلوڑا 110 روپے تھی نوا پاکستان دا دا پاکستان مو گوشتا کن توستا خو عمران خان دا پاکستان نیلی تو سے غولی دلی ہے نن تیل پو ڈیزل پو 118 روپے کے شاخ دی نن پیٹرول 114-15 روپے کے خرزیر او عمران خان سے اچھی ہے گھبرانا نہیں یا خویش نور از اون ٹھنگ گئی